سلامونه او نیکی پیرزوینه درنو لیدونکو ټولو ته هرکلای کوو. یو ځل بیا یو ځانګړې مرکه لرو. په دې مرکه کې به ځینې داسې خبرې واورئ چې تر دې وړاندې مو نه وي اورېدلې. دا ځل د افغان ملي لوبډلې له چټک توپ اچوونکي حمید حسن سره څو لنډې خبرې لرو. حمید په پیل کې تا ته هرکلی کوو. د نړیوال جام په سفر روانې فکر کوم چې دوهم نړیوال جام ده او ته هم د دوهم ځل لپاره لوبېږي. درې کاله بعد بیا ملي لوبډلې ته راغلې، هغه خپل احساسات د لومړی راته ووایه. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره زیاته مننه ساحل صاحب، خوشحاله اوسې او واقعا ډېر د خوشحالۍ ځای دی او ډېر د خوشحالۍ احساس کوم. بعد د درې کالو نه زه داسې یو ایونټ ته روان یم چې د ډېرو لوبغاړو خواهش وي، ارمان وي او خوب وي. او خوشبختانه زه هم د دې ټیم حصه شوم. زه د کرکټ بورډ نه، د سلیکشن کمیټې نه، د کیپټن نه، د کوچ نه، ټول سټاف نه مننه کوم چې دوی په ما باندې دا باور وکړو. خو الحمدلله زه به هم دا ووایم مینهوالو ته چې شکر ما هم خپل فټنس ثابت کړو. داسې نه ده چې مطلب زه په تیاره باندې ټیم ته راغلی یم، خو بیا هم زه په دې مننه کوم ځکه چې ما چې کوم خواري وکړله څلور پنځه میاشتې یا شپږ میاشتې مسلسل کیمپونه مې وکړو ټیم سره، نو د هماغې وجه وه چې بېرته زما ټیم ته کمبیک وشو. امید دی په دغه روان ورلډ کپ کې د خیره ښه پرفارمنس وکړم چې هم مینوال خوشحاله شي، هم زمونږ د کرکټ بورډ دغه کسان کوم دغه باور چې کړی دی په ما باندې. بعد درې کلونه ما مطلب ډېر غټ ګیپ راغلی د کرکټ میں، که یو حساب سره وګورې نو ډېر کم لوبغاړي به داسي چې کرکټ نه لري بیا سیده ورلډ کپ ته راځي. نو زه به وایم چې زه ډېره خوشبخته یم، باید د دې په بدل کې زه ډېر پرفارمنس وکړم. شاید دا ورلډ کپ زما هم اخرنی اوسي، بعد له دې نه کېدای شي زه پنځوس ورځې کرکټ ونه کړم، خو که کرکټ ته چېرته دوام هم ورکوم هغه به شل ورځې کرکټ وي. د افغانستان لپاره وي که زموږ خپل لیګونه وي، یا شپږیزه یا داسې نور تجارتي کرکټ وي، هغه به آینده څو کلو دپاره کوم، خو غونډۍ شاید زما د اخرنی ورلډ کپ شي. دغه پریکړه چې ته ون ډے کرکټ یا یو ورځنۍ لوبې پرېږدې سخت نه وي؟ دا ولا ډیره سخته ده. یو لوبغاړی چې ټول عمر خپل کرکټ ته وقف کړی، هر یو اتلیټ سی، هر یو سپورټسمن چې د کرکټ د پریښودو وخت ډیر غټه فیصله وي او دا هر څوک اخیستی نشي. نو ما هم پرې ډیر سوچ وکړو ځکه څنګه چې دا انجریانې ما تېرې کړې بېرته مې ریکوري وشوله، نو اوس داسې وخت دی چې باید زه هم په ځان باندې لږ زړه خوکم. نو که زه چېرته مسلسل داسې پنځوس ورځې کرکټ وکړم شاید هغه زما خپې ته نور هم زیان ورسوي. نو که څلور ورځې کرکټ کوم نه انشاءالله دونه مشکل به ماته نه وي، زما د کرکټ کیریر به موږد شي او زه به وکولای شم چې هم افغانستان ته لوبه وکړم، هم داسې شخصي ټورنمنټونه یا تجارتي لیګونه یې د افغانستاني که خارجي وي په هغې کې هم زه اشتراک کولی شم. نړیوال جام کې له ټولو لسو لوبډلو یو بل ترمنځ لوبې دي، هغې نه مخکې هم څلور یو ورځنۍ لوبې لرو، یعنی په مسلسله توګه په پنځلس یا څوارلس لوبې کول د یو فاست بالر لپاره به ډېره ستونزمنه خبره نه وي. ته خپله څه وایې؟ واقعا یو ډېر غټ چیلنج دی چونه مسلسل په ورلډ کپ کې او نور سره د وارم اپ میچونه. نو انشاءالله امید به دی چې بالران پکې خپل افټ وکړي، خو بالران لپاره چیلنج هم دی. بل دا دی چې که بالر هوښیاري ډېر ښه کنډیشن دی د فاست بالینګ لپاره، نو موږ کولی شو چې هغه کنډیشن ښه یوز کړو. نو زه به هم خپل ځان ته ګورم، شاید زه ټول میچونه ونه کړی شم او که کوی مې شو زه به هم ځان نه منع کوم، خو کوشش به مې هم دی چې څونه میچونه زه په دې ورلډ کپ کې وکړم هم به د وطن لپاره ګټې، هم د ټیم لپاره، او هم به ماته خپل ځان ښه به پکې ښکاري. نو انشاءالله امید دی چې ښه پرفارمنس پکې وکړو. ټول بالران ماشاءالله ډېر تیار دي. زمونږ کوچ چې کوم دی لنګه فیلډ ډېره خواري ورسره وکړله، مسلسل دا یو کال نه ورسره لګیا دی. نو انشاءالله د لکانو د پرفارمنس مورال به انشاءالله غم جیږي او ورسره پرفارمنس به هم ښه کیږي. تاسو ډیره یو مهمه خبره وکړه له یو ورځنیو سیالیو څخه د ریټایرمنټ یا د لوبو د پریښودلو چې نور نه غواړي ورځنۍ سیالۍ وکړي. دا پریکړه خو یقینا سخته پریکړه هم ده. فکر کوئ چې دغه پریکړه تاسو د نویو ځوانانو په خاطر کوئ چې هغه بلې لوبډلې ته راشي، نورو سینیئر لوبغاړو ته څه پیغام لري؟ داسې نه ده چې زه نشم کوی کرکټ نور وکړم، خو زه څونه فکر کوم یو بالر ته چې کله انجری کیږي بیرته ریکوري کیږي، نو بیرته د انجری چانس یې هم وي. نو دا داسې یو وخت دی چې که زه دا فیصله اخلم نو کیدای شي ما نه داسې زموږ ټیم کې داسې لوبغاړي شته چې هم سینیئر دي هم شاید زما په عمر وي، نو یو نه یو ورځ به ټول کرکټ پرېږدو. نو ښه به همدا وي چې مطلب هغه سړی په حیا عزت کې هغه پرفارمنس سره یا یو ښه نوم سره لاړ شي ښه وي، مخکې له دې چې مطلب
پروت یو چې زغورم کرکټ وکم او کویم نشي نو هغه بوجم خوند نه کوي نو خبردای چې راشه خپل پرفارمنس وکړه په عزت سره فارویل چې ویل کیږي ورته د کرکټ بورډ خوانه لوبغاړو خوانه په عزت باندې لوبغاړی لاړ شي هغه ډېر خوند کوي نو پریکړه خو ډېره سخته ده خو غواړم ورته یې خیره خو صرف د ونډې دپاره ځکه ونډې نه غواړم لټې شم او 20 به انشاءالله څو کاله به نور هم کنټینیو ساتم درنو لیدونکو له حمید حسن سره مو زموږ څو مهمې خبرې واورېدې حمید حسن دا ځل د نړیوال جام لپاره ماشاءالله بالکل روغ ده هغه د خپل فټنس نه راضي ده او کولی شي چې دغه سیالۍ په ښه توګه ترسره کړي یوه مهمه خبره چې وکړه هغه غواړي له ورځنیو سیالیو څخه په دې نړیوال جام کې د تل لپاره خدای پاماني وکړي تر بیا او تر یوې بلې مرکې د خدای پاماني